یو ځل بیا خره غلاست هر کله قدرمنو هیوادوالو د تاسو ټولو هیوادوالو نړۍ مننه کوم چې په خپرونه کې له موږ سره یاست. اوس هم په خپرونه کې د ورځپاڼو برخه ده. زموږ همکار فیصل جان میر راغلی دی تر څو د ورځپاڼو برخه تاسو ته وړاندې کړي. فیصل جان، ستړی مې شي، په خیر راغلی، سهار دې نیکمرغه. په ورځپاڼو کې تازه مسایل څه دي؟ مننه سهار جان، احساسو صافي صاحب ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته سهار په خیر وخدای وکړي چې خوشحاله سهار به م پیل کړی وي. تازه مسایل شته دي، دا چې مسیر ورځپاڼه کې خبر دادی په افغانستان کې د نامنیو مسولیت پر پاکستان نه چول کیږي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي ویلي چې کابل باید پر پاکستان باندې د تورونو لګولو لړۍ بند کړي، او په وینا یې باید په افغانستان کې د نامنیو مسولیت پر پاکستان ونه چول شي. قریشي د افغانستان پاکستان په دوه اړخیزو غونډه کې ویل هغوی ته ولسمشر غني او مل پلاوي ته بخت او د ښې لیدنې کتنه هیله کوم، خو پریږدي چې مخکې له مخکې ووایم چې د واشنګټن ته د تلو هدف د افغانستان سولې د ټولو نیمګړتیاو او نه پرمختګ په وجه د پاکستان د مسؤول ګڼو او ملامتولو د نوې لوبې پیل وي. دا سفر به هیڅ مرسته ونه کړي. همداراز په دغه ورځپاڼه کې بل خبر دادی، په پکتیا کې د نږدې 14 میلیونه افغانۍ په ارزښت د اوبو لګولو شبکې چارې پیل شوي. کرنې وزارت وایي چې د پکتیا په مرکز ګردیز اړوند حبیب کلا کې د جوی کلان د اوبو لګولو شبکې د جوړولو چارې پیل شوي. د یادې شبکې د بنسټ ډبرې ایښودو په مراسمو کې د پکتیا والیف محمد علیم فدایي وویل چې د حبیب کلا د جوی کلا د اوبو لګولو دغه کانال د 3000 مترو په اوږدوالي د کرنې وزارت اړوند کرنې او خوړو خوندیتوب بیړنۍ پروژې لخوا د 14,300,000 افغانۍ په ارزښت د یو کال په موده کې جوړیږي. همداراز دغه ورځپاڼه کې بل خبر دادی چې ننګرهار او لغمان کې د جګړو له کبله 15,000 کسان بې ځایه شوي دي. د بشري مرستو د همغږۍ په چارو کې د ملګرو ملتونو اداره یا اوچا وایي چې په لغمان او ننګرهار کې د وروستیو جګړو له امله 15,000 کسان له خپلو سیمو بې ځایه شوي دي. د دغه دفتر د معلوماتو پر بنسټ په وروستیو اونیو کې په لغمان کې 3,000 کسان او په ننګرهار ولایت کې 2,000 کسان د جګړو او تاوتریخوالي له امله له خپلو سیمو نورو ته کډه شوي دي. همداراز دغه ورځپاڼه کې بل خبر دادی چې مکینزی وایي د ځواکونو له ایستلو وروسته له افغان ځواکونو سره هوایي مرستې نه کوو. د امریکا د مرکزی قماندانۍ مشر جنرال فرانک مکینزی وایي چې له افغانستان څخه په بشپړ توګه د سرتیرو له وتلو وروسته امریکا له افغان ځواکونو سره هوایي مرستې نه کوي. مکینزی ویلي چې د ځواکونو له وتلو وروسته به په افغانستان کې د ترهګرۍ پر ضد عملیات هم محدودیږي او بریدونه به یوازې هغه وخت کېږي چې په امریکا او محدودیتونو متحدینو باندې له پلان شوي بریدونو خبر شي. همداراز په مسیر ورځپاڼه کې بل خبر هغه هم له هېواده بهر دی. په منځني ختیځ کې مو د سرتیرو شمیر 30,000 ته راکم کړی دی. د امریکا د مرکزی قماندانۍ مشر جنرال فرانک مکینزی وایي چې په منځني ختیځ کې د عسکرو شمیر 30,000 ته راکم شوی دی. مکینزی ویلي چې اوس په منځني ختیځ کې د امریکایي ځواکونو شمیر نږدې 30,000 ته راکم شوی، چې نوموړي په خبره نږدې 13 میاشتې مخکې دا شمیر لشپیتو تر 80,000 ته رسیده. همداراز په دنیا ورځپاڼه کې خبر داده چې امریکا با وجود خروج سربازان افغانستان را ترک نمی کند. زلمه خلیزاد فرستاده ویژه امریکا برای صلح افغانستان گفته که امریکا پس از خروج سربازانش افغانستان را رها نخواهد کرد. او که روز گذشته در شهر نورسلطان پایتخت قزاقستان در یک نشست خبری می گفت نیروهای ما افغانستان را ترک می کند، اما امریکا افغانستان را ترک نمی کند. ما برای صلح و آشتی در افغانستان کار خواهیم کرد. همدار از دغه ورځپاڼه که بل خبر داده چه نگرانی امریکا از فعالیت های القاعده و داعش در افغانستان. راس ویلسن سرپرست و شازفیر سفارت ایالات متحده در کابل می گوید که آنها از فعالیت های شبکه القاعده و گروه دولت اسلامی معروف به داعش در افغانستان کاملا نگران هستند. آقای ویلسن روز دوشنبه در گفتگوی ویژه مجازی با مرکز خبر رادیو آزادی افزود ما برای حفظ منافع خود و کسب اطمینان در مورد این که افغانستان بار دیگر به مرکز حمله ها بر دیگران مبدل نشد به فعالیت های خود ادامه خواهیم داد. همداراز اسلام رسپانه که خبر داده چه دکندوز خانباد ولسوالی بیرت افغان زواکونو ونیوله. د افغانستان دفاع وزارت وایي چې افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو طالبان ته د درنې مرګ ژوبلې په اړولو سره د کندوز د خان آباد ولسوالۍ
بیرته نیولې ده. د طالبانو ویان زبیلا مجد په خپله ټویټر لیکلی و چې افغان ځواکونو پرون سهار د کندوز ولایت د خان آباد ولسوالۍ له مرکز امنیت قمانداني او نورو اړوندو سیمو څخه وتلي او دغه ولسوالۍ په بشپړ ډول د طالبانو تر کنټرول لاندې ده. امان د خو د افغانستان دفاع وزارت ویان مرستیال فواد امان د دوشنبې په ورځ وویل چې افغان ځواکونو د کندوز خان آباد ولسوالۍ بیرته نیولې او طالبان ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده. وروستۍ خبر هم د ورځپاڼه کې دا ده چې موج سوم کرونا در افغانستان 71 بیمار کرونایی در 24 ساعت گذشته جان باختند. وزارت صحت عامه میگوید که در یک شبان روز گذشته 71 بیمار کووید 19 در سراسر کشور جانهایشان را از دست دادند. این وزارت دیروز دوشنبه با نشر آمار روزانه کرونا در کشور گفت که در یک شبان روز گذشته از آزمایش 5070 مورد مشکوک ابتلا به ویروس کرونا در لابراتوارهای دولتی و خصوصی 1804 مورد آن مثبت ثبت شده است. تازه ورستی مسئله ورسپانه کم دوم روله اوس بعد ژوندون سرسجور تلار شو پات خبرونه بر تزمون همکاران ورانده که مننه ډېر زیاته مننه کوو له خپل همکار فیصل جان میر نه چې تاسو ته یې د ورسپانو برخه وړاندې کړه. یو باید دی زما د ورور سره میلمه شه چې دیدن مو وشي، زما د ورور سره میلمه شه چې دیدن مو وشي، د کلي خوا ته مو دیره ده په ساعت مه بټوه. دا بیتونه د نوید احمد بارزي صاحب دي، شاعر برخه ده په خپرونه کې او موږ سره په دغه برخه کې شاعر میلمه دی. دوی سره به د دوی د شاعرۍ او د دوی د غزلو د دوی د نظمونو په پار خبرې اترې لرو. دا چې کتاب ته اراده څنګه ده، یا چاپ شوی دی او یا هم د شعرونو غورچانډې برابر کړی که یا نه، ورسره په پښتو ادب باندې به هم خبرې اترې لرو. ځینې سوالونه به داسې وي چې اوسنیو نوي شاعران ته راګرځي، په هغې به هم خبرې اترې لرو. فارغزی صاحب تاسو ستړي مشئ، په خیر راغلئ، سهار مو نیکمرغه. هم چنان لومړی صافی صاحب تاته او تاسو ته او ژوندون راډیو تلویزیون لیدونکو ته زړه له کومې د مینې ډک سلامونه وړاندې کوم، په دې هیله یمه چې یو ښایسته او نیکمرغه سهار به اغاز کړئ. کور ودان بارکزی صاحب ژوندی اوسئ. بارکزی صاحب راشو لومړی پوښتنې ته، موږ شاعر چا ته ویلی شو او شعر څه ته وایي؟ زه خو په لومړی سر کې که نه چې شعر ها شعر موږ هغه ته ویلی سو چې په د ولس ستونزې او یا د نورو هغه سره شریکه کي او ستونزې د لارې حل هغه کړو، هغه نفر ته موږ شاعر ویلی سو او چې دا هغه په هغه کې موجوده اوسي هغه ته موږ شاعر ویلی سو. ډېره زیاته مننه بارکزی صاحب. په راځو ستاسو لنډه بیوګرافي له تاسو اورو. بارکزی صاحب د کوم ځای دی، کوم کال کې شاعرۍ ته مخه کړې ده، څومره شعرونه یې لیکلي، څومره غزلې دي، څومره نظمونه دي؟ زه هم د شین سمسور لغمان شریف ما او یو کال کې لا یو نیم کال چې شاعري ته مې مخه کړې ده او تقریبا کم تر کمه سل غزلې به مې لیکلي او همدارنګه اته یا نه لس نظمو پورې مې لیکلي. نظمونه دې لیکلي؟ زه غواړم تا نه نظم واورم، څنګه دې خوښه ده؟ نظم درته وایم که غزل درته وایم؟ ما خو نظم ډېر زیات خوښ. نظم به درته وایم ځکه نظم مې په دې خوښ دی چې ما ته خوند راکوي، په یو موضوع راڅرخي، تر اخره په هماغه موضوع راچیړي، په دې خاطر مې خوښ دی. مهرباني نظم ده، بس ځوانانو ته ډالۍ وي وایي چې لکه د شمې ویلې کېږم درته، لکه د شمې ویلې کېږم درته، په لار کې هر وخت ودرېږم درته، د مینې حال درته ویلی نشم تا نه بغیر، زه خندېدلی نشم، زما خو حال د لیونو شه ګوره، زما خو حال د لیونو شه ګوره، او دا ستا ځواني په تېرېدو شه ګوره، لکه ماشوم درته ژړېږم یاره، لکه ماشوم درته ژړېږم یاره، دا ستا د حال کله خبرېږم یاره، او د کلیوالې مینې ژوند کومه، د کلیوالې مینې ژوند کومه، او هر وخت زه نشه د بنګ کومه، د غره په غاړه کې شپېلې وهم، د غره په غاړه کې شپېلې وهم، او ستا د خالونو نه ځولۍ وهم. یو ځل بیا، د غره په غاړه کې شپېلې وهم، د غره په غاړه کې شپېلې وهم، او ستا د خالونو نه ځولۍ وهم. کله خو ته هم په دې لار راشه، کله خو ته هم په دې لار راشه، او خیر دی جانانه، تر سهاره راشه، او مینه کې ستا یمه بدنام جانانه، مینه کې ستا یمه بدنام جانانه، او د ژوند په هره لار یم ناکام جانانه، بس دې پخلا شه او ګذر ته راشه، بس دې پخلا شه او ګذر ته راشه، او د پسرلي دې مازیګر ته راشه، او یمه د تا ته ناقرار لالیه، یمه د تا ته ناقرار لالیه، اور دې وریږي د رخسار لالیه، او زما د مینې نه کیسه جوړه شوه.
زما د مینې کیسه جوړه شو دی ګل وطن هدیره جوړه شو او نویده تانه بدل ور جوړوم نویده تانه بدل ور جوړوم تانه ملګره د سفر جوړوم او پښتنه پیغله دا واده کوم پښتنه پیغله دا واده کوم د بارګي سره واده کوم واه واه بس د پښتنې پیغله دی هغه واده همداسې خسته واده پاتې سي همداسې با اعتبار واده دی پاتې سي بل اخره چې د واده مسله هم را وایسته چې کور ادم سلامت سي درنل دین کو معمولا شاري بیره بیل اړخونه لري څوک په دغه خپل ذهن کې چې څه انګیزه لري کوم فکر لري څه چې په زړه کې دي څه چې په ولس کې دوی ګوري هغه ابرازوي هغه د شعرو د غزلو ورسره د نورو برخو کې همیشه دوی هڅه کوي چې شاعري وکړي قدرمندونکو لکه څنګه چې تاسو نظم اورېده زما د نظم سره ډېره زیاته مینه ده خو راګرځو په غزلونو باندې به هم خبرې کوو په نظمونو باندې به هم خبرې کوو موږ یادونه مې وکړله په خپرونه کې چې بېلابېل اړخونه لري شاعري اوس راګرځو بارکزی صاحب تاسو ته تاسو زیاتره په کوم اړخ کې شاعري کړې ده کوم اړخ مو رانیولی دی او په کومه برخه کې مو خوښېږي او ما خو مخکې هم یادونه وکړه چې ما غزل ډېر لیکلي تقریبا سلو پورې مې غزل لیکلي دي او لسو پورې به مې نظمونه لیکلي خو نظم کې هم کار کوم خوښېږي مې ځکه چې هغه د زړه درد پکې ټول واضح واضح لیکلی شي او غزل کې هم غزلونه مې هم لیکلي دي خو زما هم ډېر خوښېږي نظم بالکل نوي جانه دا راته ووایه چې په دومره وخت کې د کومه هغه چاپ ته آمده ټوکه دی یا هم چاپ کړې ده والا زما خو خپل ټولګه هم تر څو نه ده آمده خو اراده مې ورته شته ده چې زه یو شاعر یم او ځان ته شاعر هم نشم ویلی ځکه چې شاعري ډېر یو غټ لوی دریاب ده خو نه تنها چې زه شاعري کوم د دې تر څنګ مې له نورو شاعرانو سره هم مینه ډېره ده او غوښتل مې چې غورچان مې آمده کړې ده د هیلو دریاب او چاپ ته مې ورکړې ده له خره د نږدې وخت کې به چاپ شي څومره شعرونو ته مو ځای پکې ورکړی دی تقریبا شعرونه ډېر دي پکې شل الا دوی شاعران دم پکې ځای ورکړی ده بالکل دا شعرونه غورچان دی د بیلابیل شاعرانو شعرونه مو راټول کړی دي بالکل ژوند لیکونه هم شته کنه شته به وږي غانی یوازې شعرونه د هر شاعر دوا الا درې غزل مې پکې راټول کړی دی ولونو سره د څه د کوم شاعرانو غزلونه مو راټول کړی دي راته وایي چې هوادوال هم پوسی همدارنګ دی شفیلا بابرزی صاحب دی پکې محمد ګل منصور دی منیر بنیری دی احسان الله ملک زاده صاحب دی حبیب حیران دی او همدا سه ملنګ جان بابا شیرونه دی پکې رحمان بابا دی او همدا سه ډیر شیرونه دی نور شاعران به په یاد نه خو تقریبا تر څو انتخاب مو ډیر انتخاب دی لکه څنګه چې بارګ صاحب یادونه وکوله او د شیرونو بیا د شاعرانو د شیرونو یادونه وکوله په واقعي ډول ښه انتخاب کړی دی او دوی همیشه د په دغه برخه کې دوی بریالي وسی راګرزو دی ته یو شاعر کو غواړي چې ښه شاعر سي په واقعي ډول لکه رحمان بابا حمزه خان شینواره کاظم خان شایدا غنی خان موږ دې ته نورو شاعرانو ته چې نظر واچو دی هغه لیکنو ته دی هغه شاعري وګورو دی هغه غزل وګورو ډیر په پیاوړي فکر باندې هغه لیکل کړی دي څومره تاثیرات لري او څه کول پکار دی یو شاعر ته چې تر څو یو ښه شاعر سي په لومړی سر کې باید هر شاعر په مشاعرو کې ګډون وکړي حتی کده د شعر غلط مې باید له استاد سره کینی او استاد ته دا پکاره چې دته ډارګیره نه ورکی حتی کده د غزل یا شعر نظم هر څه غلط مو سي باید دته ډارګیره نه ورکی چې تر څو دار روحې وخلې او لا نور مخ کې لاړ سي او له ملګرو سره کینی او له په مشاعرو کې ډیر ګډون وکړي ته دې چې دا نور هم پیاوړی شي بالکل نو مخکې نه دوی جان ویل غزل اورو نو اوس به ترې غزل واورو دا به میوند په خوښه واورو بس ځوانانو ته د ډالۍ ووایه چې ډېر بې حده دي غمونه زه چې بیا سره په خلاص شو ډېر بې حده دي غمونه زه چې بیا سره په خلاص شو دا ژوند څه دی ټول دردونه زه چې بیا سره په خلاص شو ته خانخېلی بې غمه زما د حاله خدای خبره دی ته خان خیله بیغمه زما د حال خدای خبره ده پټ مې دلته کې دي زخمونه څه چې بیا سره په خلاص شو او خپل دې دې سکړم زما په تند نه ماتيږي خپل دې دې سکړم زما په تند نه ماتيږي زما خو خیله زړنه څه چې بیا سره په خلاص شو او زه کډیر هم ګناهګار يم نو بخنه درنه واړم زه کډیر هم ګناهګار يم نو بخنه درنه واړم ما نیولې دې وګونه
او سوزیدل وجود گردم خبر چاته نکوم سوزیدل وجود گردم خو خبر چاته نکوم ما ساتلی دی رازونه واه دغه چمیا سره په خلاصو او مرور هم تری خلکو باریک دے چراته ګوري مرور هم تری خلکو باریک دے چراته ګوري نوید شماره می خالونه ډیر ښایسته راز هر څوک نشي ساتلی دغه باید زما ډیر زیات خوښ شو چې بالا رازونه مې ساتلی دي د راز ساتل ساپی صاحب د هر چا د وچې کار نه دی ما ویل چې شاعران که موږ د دوی شاعرۍ ته وګورو نو دوی په بېلابېلو برخو کې حتی د دوی هغه یو یو باید ته چې هم متوجه شو تاسو ته ستر پیغام در رسوي راځو بارکزی صاحب تاسو ته مشاعرو ته ورځی ادبي غونډو کې برخه اخلئ ستاسو له نظره څنګه دي غونډې څنګه ده دغه برخه د ځوانانو ورتاک څنګه ده د بهیرونو ته ډېر ښه ما په ډېرو غونډو کې ګډون کړی ده په ډېرو کې مې ونډه اخیستې ده په مشاعرو کې مې ونډه اخیستې په ډېرو غټو غټو مشاعرو کې مې ونډه اخیستې ده ما خو مخکې هم یادونه وکړه چې د یو شاعر دپاره مشاعره ډېره ګټوره ده ځکه چې په ده کې د نورو شاعرانو اشعار هم اوري او دته پکې یو څه پاتې کیږي او دا کولی شي چې له هغه نه ښه استفاده وکړي او ډیره ګټورې مشهره او خپل هم په ډیر ګډون بالکل نوی جان مخ کې د غزل ویلې منګم ته بلا خوان واغیسه خوشاله نو ډیر خواندور غزل خود را ته وای نوی جان چې په یو شعر کې اساسي او مهم ټکی کوم دی باید هر شاعر چې غزل لیکي په لمړی کې باید په قافی او ردیف باندې ډیر کار وکړي چې ترسو خلک تاریخ خواند وخلی او د خلکو د زړه دانه تنها چې دا خپل تاریخ خواند وخلی هر شاعر باید یو څه ولیکي او قافیه ته پکې ډیر متوجه اوسي چې هغه نه تنها د په زړه باندې هغه وکړي باید دا د نورو په زړه باندې هم غلبه وکړي او نور حلم دی خوند وخلی او دغه د زړه یو څه پکې وکړي ډیره زیاته مننه قدرمندونکو د وخت نه په استفادې سره وخت نه استفاده کوو یو بل څه اورو د نوی جان خوښه ده چې موږ ته غزل وایي که موږ ته نظم وایي دا خوښه به تاسو ته پرېږدو که وخت مو ډېر وي نظم به راته وایم که کمی غزل هم شته نظم را ته ووایاس بیا به یوه دقیقه پاتې سي بیا به موږ هم خپرونه پای ته ورسو ښه زه صحیح ده یو لکۍ غوندې غزل به درته وایم چې ځکه وخت کم ده یو شپږ دقیقې وخت لرو صحیح مینه د دواړو پټه ښه ده په سات مو بټوه مینه د دواړو پټه ښه ده په سات مو بټوه چپ شه ښاغلی مې مېلمه ده په سات مو بټوه ډېر زیات ښایسته باید نن شپه غزلې دي ټپې دي او سندرې دي بیا نن شپه غزلې دي ټپې دي او سندرې دي بیا نن تر سهاره دا سره ده په سات مو بټوه او چې د رقیب سره روان وې او پټ پټ دې خندل چې د رقیب سره روان وې او پټ پټ دې خندل جوړه نن بیا څه دسیسه ده په سات مو بټوه ما خو بس صرف یو کوکۍ ترېنه په زور واخیسته ما خو بس صرف یو کوکۍ ترېنه په زور واخیسته څه د غصې نه تکه سره ده په سات مو بټوه او زما استاد مینې زما او ستا مینه خو هم کلی کې شور جوړ کړی څه ګر چاپېره هنګامه ده په سات مو بټوه زما د ورور سره مېلمه شه چې دیدن مو وشي زما د ورور سره مېلمه شه چې دیدن مو وشي او د کلي خوا ته مو دېره ده په سات مو بټوه زه چې نکري زه هم کوم په لاس نوید لیکم زه چې نکري زه هم کوم په لاس نوید لیکم او بارک زه ما سره جوړه ده ډېره زیاته مننه حتمن لیلا خپله وه چې ورور کره مېلمه کېدله که څنګه بارکزی صاحب څنګه کولی شو شعر ته ښکلا ورکړو چې زموږ شعر ښایسته شي لکه څنګه چې تاسو دغه بیتونه تر موږه راورسول موږ ته مو واورول ډېر ښه لغتونه پکې استفاده شوي ول ډېر نوښت پکې و څنګه کولی شو دغسې نوښت په شعر کښې راولو هر اړخ ته متوجه اوسي او بل دا چې دا د هر شاعر د زړه درد ده ما مخکې یادونه وکړله چې باید دا نه تنها چې زه ترېنه خوند واخلم باید نور مینهوال هم ترېنه خوند بالکل بارکزی صاحب دا راته ووایه چې ځینې ډېری خلک وایي چې یو کس درد ونه ګوري او مین نه شي شاعري نه شي کولی د ته څه نه د ته د خبرې سره موافقې دا خو حقیقت لري معلومه اولین قانون دونکو اولین شاعر ده چې په خپرونه کې چې موږ سوال کوو وایي چې دا حقیقت دی ځکه ډېر کله چې موږ پوښتنه کوو بارکزی صاحب دی شاعرانو نه چې دلته په خپرونه کې موږ سره مېلمانه کېږي یو ډول ځان تیر باسي وایي چې نه یا دا خبره نه ده مخاطب یو لوری نه وي
وطن دی یا د تورته بدبختی دی یا نور خبرې دی بیا بهانه کوي ځان پټوي خو تاسو حقیقت ویل ډېره زیاته مننه کوم قدرمندین کو په وروستیو کې به یو لنډ غزل واورو موږ به خدای پاماني وکړو تاسو نه برګزی صاحب نړۍ مننه کور ودان سلامت اوسئ چې پروګرام ته راغلی ډېره زیاته مننه چې زه دعوت کړم خوشحاله اوسئ موږ به یو غزل واورو په لنډو ټکو کې او دې غزل سره به خپرونه نو پای ته رسوو قدرمندین کو له تاسو ټول نه مننه کوو چې د ژوندون سهار د نننۍ خپرونې لیدونکي وي تر سبانې خپرونې پورې چې زه او زما همکار تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو موږ ته اجازت راکړئ د الله په امان وروستیو کې اورو یو غزل پاتې ورځ مو نیکمرغه یو وړکی غوندې غزل به ورته وایم چې تر او تازه یم ګوره تر او تازه یم ګوره تا نه خفه یم ګوره په لاره تلی نه شم او ډېر زیات نه شی یم ګوره خار کې بلد نه یم او بیخي ساده یم ګوره او هر چا ته زړه ورکوم هر چا ته زړه ورکوم ډېر عجیبه یم ګوره او هسې په غم وانه وړې هسې په غم وانه وړې زه در سره یم ګوره نویده چوپ شه کنه نویده چوپ شه کنه ذره ذره یم ګوره ډېره زیاته مننه سلامت اوسئ.